السلام علیکم تمام د چټول بخوي نن مو باس په past perfect tense باندې دا تیر روز مو simple past tense او past continuous tense باندې باس کړو نن نو past perfect tense ترځو او past perfect continuous tense ترځو past perfect tense means تیرا بشپړه زمانه in پښتو یا وایو چې تیرا کامله زمانه. This tense also has two fundamental, two basic parts. One is structure and the other is usage of definition. Come to the structure of this tense: subject plus had, then third form of the verb plus complement. What is new for us here? That is third form of the verb. بیا په ور باندې واسطه یادونه مخکې کړې وه چې دوه قسمه فعل لرو، یو ریګولر دی بل ایریګولر دی. ریګولر د یوې قاعدې پر اساس دوی خپل دوهمه درېیمه بڼه جوړوي چې قاعده یې د ډي یا د ایري اخیستل دي، بل بیا د ایریګولر په نامه ورپسې چې دوی بې قاعدې دي، قاعده نه لري، دوی په یادو باندې تاسو زده کوئ، امپیریکلي به یې زده کوئ. نو ډي یا ایري په اخیستلو سره دوی خپل دوهمه درېیمه بڼه جوړوي. لکه زه وایم چې سی سا سین، یا وایم چې کټ کټ، یا وایم چې کم کیم کم، یا وایم چې go went gone. نو یاد لرئ په سمپل پاست ټنس کې مو سیکنډ فارم د ورب یوز کوو، خو په پاست پرفیکټ ټنس کې تھرډ فارم د ورب راځي. بیا مې یادونه کوم د چپټر په اخره کې ایریګولر لیست موږ تاسې لرو، تقریبا د 200 خواوشاو کې به زموږ تاسې ورکس وي، هغې ته رجوع وکوئ او پښتو مینه کې شته دی ولولئ او کار پرې وکوئ. نو دې کې به تاسې تھرډ فارم د ورب یوز کوئ نه سیکنډ. راځو example ته. I had studied mathematics. What does that mean in پښتو؟ ما ریاضي لوستې وه یا mathematics مې لوستې ول. یا وایم چې I had invited them. ما دوی دعوت کړي وو. نو studied د second form د ورب هم کېدلی شي، خو دلته د structure مطابق چون had لرو as a helping verb، نو دا studied به تاسې third form consider کوئ. په past tense کې مو کومکي فعل did و، خو په past perfect tense کې زموږ تاسې کومکي فعل به did ده. simple past tense کې مو did و، البته دلته had ده، دا یې فرق ده. اوس راځو negative form ته. subject plus had plus not, third form of the verb complement, and then full stop. example ته راځو. I had not studied mathematics means ما mathematics یا ریاضیات نه و لوستي. د had چون د دغې زمانې کومکي فعل ده، نو د دې څنګ کې به تاسې not ملګری کوئ او third form په خپل حالت کې پاتې کېږي، که کوم تغییر دې کې نه راځي. راځو question form ته. had plus subject plus third form of the verb plus complement and then question mark or question point. example ته راځو چې had I studied mathematics، آیا ما mathematics لوستي ول. یا بل وایم چې had I called them، had they played cricket or داسې نور. نو third form د verb یوز کوئ او had مو د past perfect tense کومکي فعل ده. راځو د دې یوزج ته definition ته. past perfect tense expresses or shows an action or state which was or was not completed before another action or time in the past. تیره بشپړه زمانه وایي دغسې عمل یا حالت بیانوي چې د یو بل عمل نه د مخه دغه عمل پوره شوی وي، تکمیل شوی وي یا نه وي تکمیل شوی. یعنې په past perfect tense کې two actions په نظر کې نیول کېږي. that means we consider two action. one happened or took place before the other action. یو عمل چې د past perfect tense له ادرسه ده، دغه عمل د بل عمل نه مخکې واقع شوی ده. یا لکه زه وایم په پښتو کې چې مخکې تر دې چې ته دلته راشې ما هغه ته زنګ ووهه، یعنې دغه زما زنګ وهل ستا د راتګ نه مخکې ترسره شول. I called him before you came here. دغه second action چې پېښېږي دا به تاسې د when په شتون کې اخلئ یا د before قضیه به تاسې یوز کوئ یا به by the time خبر اخلئ. د دې نه وروسته دغه second action چې پېښېږي دا به نو simple past tense وي. مثال ته راځو. یعنې که پازیټیو جمله اوسېږي په دې معنی چې عمل واقع شوی دی د بل عمل نه مخکې، که چېرته بیا نیګیټیو جوړ شي د بل عمل نه مخکې دغه عمل نه تکمیل شوی. example
Abdullah had completed class 9th before he started class 10th. عبدالله مخکې د دې چې لسم ټولګی پیل کړي شروع کړي نهم ټولګی پای ته رسولی و یعنې د نهم ټولګي پای ته رسېدل د لسم ټولګي نه مخکې دا تکمیل شوي ول یو وایم چې فاطمه had taken dinner by the time یا when د by the time یا when د دې دواړو نه مو هدف یې د خوښه مو when یوز کوئ یا by the time یوز کوئ یا even before یوز کوئ when she slept in her room یا before she slept in her room یا by the time she slept in her room فاطمه مخکې د دې چې په خپل اتاق کې خوب کوي هغې د ماښام ډوډۍ خوړلې وه دا نو past perfect tense کوشش وکړئ چې خپل مثالونه جوړ کړئ try to make your own examples and practice the above formulas and structures راځو بل بحث ته یا بل زمانې ته past perfect continuous tense ته تیره بشپړه استمراري یا تیره بشپړه جاري زمانه باندې بحث کوو دا هم له دوه برخونه جوړه ده یو structure ده او بل هم usage ده یا یو structure ده میکانیزم ده فرمولا څوک ورته وایي بل د دې usage ده یا definition ده راځو د دې affirmative یا positive structure ته at the beginning we use subject then had plus been then verb ing یاد لرئ چې دا continuous tense ده نو دلته به verb ته تاسې ing ملګری کوئ plus complement and then full stop example He had been studying English means هغه د انګلیسي په لوستلو بوخت و or negative کې وایي چې subject plus had plus not been verb ing plus complement په دې دواړو زمانو کې یعنې په past perfect tense کې او past perfect continuous tense کې زموږ تاسې کومکي فعل had ده نو د had څنګ کې به not ملګری کوو لنډیز بیا hadn't وایو example he had not been studying English means هغه د انګلیسي په لوستلو نه و بوخت د دې question form ته راځو یا سوالیه بڼې ته had چون کومکي فعل ده it comes at the beginning of the sentence then subject been verb ing complement and then question mark or question point example had she been studying English before school right آیا هغې د ښوونځي څخه د مخه انګلیسي لوسته or you can say had you been for example coming to the class had you been playing cricket before I called them or before I called you نو لاندې به usage کې وایو چې second action تاسو دې کې ذکر کولی شئ past perfect tense usage څه وایي past perfect tense shows the duration of an action or state which was in progress before another action or time in the past. دغه زمانه د یو عمل جریان ښیي چې د بل عمل نه یا د یو بل مشخص وخت نه د مخه په جریان کې و یا په جریان کې نه و لکه مخکې زمانه کې مو ویلې چې یو عمل د بل عمل نه مخکې واقع شوی خو په دې کې وایي یو عمل د بل عمل نه مخکې د جریان په حالت کې و یا د جریان په حالت کې نه و طبعا که پاس که چېرته پوزیټیو اگزامپل اوسیږي نو عمل د یو بل عمل نه مخکې په جریان کې و جاري حالت یې درلوده خو که نیګیټیو جمله جوړه کړو had not وایو بیا به نو د یو بل عمل نه مخکې دغه عمل په جریان کې نه وي مثال ته راځو he had been playing cricket before he came to the class خبره واضح ده ښکاره ده He had been playing cricket before he came to class. هغه مخکې د دې چې کلاس ته راشي د کرکټ په لوبه بوخت و یعنې دلته دغه he had been playing cricket دغه د playing چې وه لوبه یې کوله دا یو عمل ده بل عمل مو کلاس ته د راتګ ده کلاس ته د راتګ نه د مخه دغه شخص د کرکټ په لوبه بوخت و یعنې د عمل په جریان کې و اوس که همدغه مثال څه منفي حالت ته اوس مو وایم چې he had not been playing cricket before he came to class هغه مخکې د دې چې کلاس ته راشي د کرکټ په لوبه بوخت نه و یعنې دغه two actions مطرح دي دلته خو دغه یو عمل د بل عمل نه مخکې یا په جریان کې و یا په جریان کې نه و I had been studying computer classes before I got a job زه مخکې د دې چې زه مخکې د دې چې دنده ترلاسه کړم یا وظیفه واخلم د دې تر مخه زه د کمپیوټر د کلاسونو په لوستلو بوخت وم یعنې دغه د وظیفې اخیستل نه مخکې
ما به د کمپیوټر کلاسونه اخیستل، کمپیوټر درسونه مې ویلي. Ahmad had been tired before he came to the class. احمد مخکې د دې چې کلاس ته راشي ستومانه و، یعنې دا یو سټیپ ده د کلاس ته راتګ نه مخکې دی نو څنګه و په دی ستړی و. دا یو سټیټ ښایي دلته بیا هم ټو اکشنز سوري یو بل عمل ده، د بل عمل نه مخکې دغه د ده ستړیا یا ستومانتیا دا کنسیډر شوې ده. بیا هم ډېره زیاته مننه. Thank you very much for watching. Stay safe and take great care of your health. See you.